وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين دته چې کوم معنی ظاهره ده وروستو آیت سره بیا ټکرو خوري چې وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب نو دی وجه دا په ظاهر نه عمل کیږي دې کې به دوه جملې جوړه اختصار قرآني دا اعجاز قرآني دا دوه جملې دي مجھے دو جملے تھی جوڑ کرے بس روس تو عید سر تعارض عمران گئے تعارض عمر ختم شو آو سو گو رکھ دو جملے دا سے جوڑ کر وقالت اليهود لن يدخل الجنة الا من كان هودا نو دے جواب سے جو تلک امانی یہو دا یہودیان وہی ہرگز با نداخلی کی جنت تا مگر آغا سوک چی پا دین دا یہودیت روان دے مولا دے چی تا کتاب کی بیلی دی رشتی آوئی وی نا تلک آمانی دا غواز دے دی ارزوگانی درو ہوئی دا بلتی جوڑا کھا وقالت النصارى لن يدخل الجنة الا من كان نصارى نو پا دیم ردو کو تلک آمانی ہو دا دوا مقالات دی اصل کے خود اختصار دا وجہ نے دل تک پیو کے رو دو جملے تھی جوڑا کر لاندی سرا تعارضم ختم شو او کو تو دا مانا کہ چوئی دی چی ارگیز با داخل نشی جنت تا مگر آغا سوک چی یہودی دے ہو یا عیسائی دے انور سوک بنزی نو لاندی خو پیو بلد کفر فتوی لیکن بیا سنگ دا خبر کئی نزکتی مگ دا دو جملے چو کے اشکال دغه طریقه جوړ کا حل به دغه سره وړي الله په رد کو چې تلک امانی یو دا دلیل وحی شو اصل کې اوس دلیل عقلی ګوره قل هاتو برهانکم ان کنتم صادقین تو ته وروړې دلیل خپل په دې خبره کو چې تاسو رښتینی په دې خبره کې په دې دلیل پیش کا اے یهودیانو چتا زوئے صرف بے یہودیان جنت تھی جو بل بسو کنزی روڑا دلیل پیش کر کم زیدی چا سر دلیل تورات کشتے بل کتاب دیتا اس سر او خیخ خوی خیر نشکن دا سی دی بل ڈلی تم کخ چاگی دعوی کرے چھ صرف نسوارا با جنت تزی نوی تلک آمانی یوہم دیوی مولا تری دا خبر اکرے وہی چار سو تھے وہ پہ دلیل پہ سے روان ہو قل ہاتو برہانکم ان کنتم صادقین دا طریقہ دا بحث کیا چھو مولای او خبر اکرلا او غلطا وا وطوی مولای سے دی خبر سے دلیل دے دلیل ہو بس خبر بخلاص شکا خو دلیل بھویا کنا دلیل خو مخ کی منگوئی ام ذکر کر مخ کی کنا مقدمہ کیا نور کو بات ہر سو ہی گاڑی بڑی بڑی رہی ہوئی دتے مشکل دارے چلے بازو کتابوں لکھی لی دی چھے دا کافرانو مشرکانو نا مطالبہ دا دلیل دیوکنو تا کافر شوئے نو یعنی کہ قرآن کی خدا دیو زیکن نورم تیرو زیلو کی ہوئی کنا او دا سیم ندی ویلی چھے ہاتو بران کو مگتا ہوئی قل وطو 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 آیا طریقہ خی مونگتا دا باس کنا نو قرآن بانے عمل کو تو کفر ویخ وینا دا تزال لمانا دا تزال لمانا دا آگی چوئی کافر نا مطالبہ کہے دا دلیل پندین یہ چکے دیشی دا سر دلیل وی دا پا کفر و پا شرک نستا پا دیکھ پل دین کی شک شک ہے نا ستا دا دین دا حقانیت خو نہ خدارا چستا یقین دے جسے پا حق ہے مودی پا باتے لدے نوچے دلیل تی غالی پا دین یا چکے دیشی دلیل ہوئے سر یہ خو پا دی اقبل کے دی شاکر آگے کرنے نو دی وجہ نا کافر شوئے
دو تکی دلیل مطالبه که صرف دې دپاره چې اسکات د قسم کې چې دا قسم غلی کوم ستا یقین دی چې د صرف دلیل نشته لري خو خلکو ته شرمې او دې غلی کې د غلط کار نه منع کې نو ځکه ته مطالبه د دلیل کې دا فرق دی ما ته مخکې ویل فرق پرې منحوس ساتي ناغه بلا سره مخکې جواب وشو دلته بیا جواب دی خو دلته لږ مزید تفصیل کی هلته مې ته نور به تفصیل کی دا اوس دلته تفصیل کی بلا هلته مرور دلته مرور بلا چې نفی د ما قبل کی هلته کې نفی و نو بلا سره هغه نفی نفی کړل ځکه مو یې حاصل مانه داسې کړه داسې نه ده عادت چې څه وایې بلکې حقیقت حال دا دی چه من اسلم وجهه لله چاچه تابع که خپل ځان الله تا دا وجه روسو یو مشکل ده نو زی وجه نم ده زینه گوره دا ده مشکل ده قرآن اون پا قرآن سر حل کوه کنه اسلم که معنا ده تابع ده انقیاد استسلام چوته وی او وجه لباب والا میں نور ہوئی داوی عزو اشرف دے و مراد تے کل دے دا عربی دے اصطلاح دے دا غیر قرآن ہم ذکر کرا حدیثوں کے مرازی نو ذکر دا وجہ دے مراد تے کل بدن دے چاچے تابع کخ پلزان دا اللہ دا حکمونو مسلمان تا مسلمان ذکر ہوئی خو شرط و سرداره و هو محسنون دا اسلام ظاهری اعمال سر لگی عدد محسن پا معنی دا مومن ده مومن باطنی افعال قلوب سر ده تعلق ته ایمانیات چیو تا ویخ پس لکی تصدیق و هو محسن معنی و هو مؤمنون دا شرط بایی چه مومن ده و اعمال کئی نو فلهو اجره عند ربی پس ده ده پاره اجر ده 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 خوبانیز ده رب ده ده او نبایی سهره پا دی بانده او نبا دی غم جن کی گی مانی جنت تا بزی نده او قیده کولی ده که خدا نی دیویلی چه یهودی بزی یا بایی عیسائی زی ده خوبا که نی دیویلی کنه او نی داویلی چه صرف مسلمان بزی نه قیده کولی ذکر شولا چه من اسلم وجه لله و هو محسن دا قیده کولی گورا مخی موی تعصب مکواخ دغه یو قباحتم وو په دې مناسبت دار وړل چې هلکه ته په موږ اعتراض کوې ته خپل ځان ته وخورهخه دا خبرې دې کولې د ته ځان ته مولا وایې چې دا خبرې دې کړي دي نو اوس بله وګوره دا وهم یتلون الکتاب دا پې رد کړي په دې مناسبت چې هلکه ته مولا یې چې دا خبرې کوې وقالت الیهود لیست النصارى علی شیء وی دا یهودیان چې نه دي دا نسوارا په اس دین باندې سالی به کولیه استعمال کړه مولا خوی داسې که نه چې دا نسوارا چې دا خو ټول بېدینه دي هېڅ دین دي سره نشته دی هغې ورپسې راپاس ویلې مونږ تاسو نه کمزوري سو وایي مونږ پورې خوله نشته څخه وقالت النصارى ليست اليهود على شيء نو وویل نسواراو نه دي یهودیان په هېڅ دین باندې تام مولیان چې مقابله شروع کوم دا کار کوي کنه نو له ظالمانو دا لیک ول خو ته څه کوي او هم یتلون الکتاب معنی کل واحد ار یو په دې کې چې نو لولي کتاب نو چې کتاب لري نو استاد خپل نه داسې خبر روزي دا تاسو رخایي کې خو چې کوم خبره به کې غلطه ده دا غلطه ده دا نور حساب دي کنه نو ول دا کار کوي صلیبی کولی استعمالوي دا کار مو کوي وَكَذَلِكَ قَالَ الَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ هم دغه رنګه قول کړی و هغې کسانو چې هغې سره علم نه و نو رسول او صحابو ته ستاسو دا دین هېڅ دین نه دی نو ته وایې ما سره علم دی او اخوا بې علمه دا خبر کړو تا کې هغه کې څه فرق دی تا کې وامي کې فرق څه شخه چې د امي غوندې خبرې شروع کړي څنګه وینا یې کړې وه
مثل قولهم پشانت دا وینا دا دی نو ذکوی فاللہ یحکم و بینم دا تخویف ورکی خواه پس اللہ با فیصلو کی پمنز دی کے دا قیامت پرز فی ما کانو فی اختلفون پا آخی مسائلو کی جدی اپائی کے اختلاف کو ان کی دلتا پا کدا امیانو ذکر امرا گے ادھا مولیانو خواسم شورو دیکھنے نی تو گورا دا کھاو نا کی خواه وی راشی او بل قباحت او گورا بل سے قباحت تے وی بل قباحت دا دے چھ گورا جماعت تا سوکن پری دی خواه مخی مونگوی گور رسول اللہ صلی اللہ صحابه کرام اسی لا اخلاق دے اخکار دشمنانو خو دے وته چې تنه دی ویلی چاله کې زمو جمعه ته بن راځي دے نه يهودي ته ویلی نه نسواراو کې چاته ویلی نه منافقانو کې چاته ویلی ای چاته داس نه دی ویلی عادت جمعه ته جلل شهر کې زمو جمعه ته بن راځي نیدا د کولو خبرې چې ته کې نیدا چې سړی دا خو ډیر نه ظالمی چې دا کار کوي وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ دے پہ حکم لگو اظلم اس میں تبذیل سی قدر نو سوک دے دیر لے ظالم داغ چانا چھ منع کول کی دا اللہ دا مساجدنا سنگا منع کی منع کول خمونگا مکوچے بید تیراشی اخپل بیدات خورین ہوا تو یا لکی یا سمشو یاد رازا ما کنا دا کار کومون گم کو کن او اینا نمڑا مطلقی منع تنویم ان یوز کر فی حسم ہو دا غروس تو اللہ بوی دا کافر با دین بعد مسجد حرام تن رازی خواه نو دل تو ظلم ہوئی آلتی اخبلا منع کئی نو دقی وجنی منع ان یوز کر فی حسم ہو دیتا بدل اجتماعل ہوئی خواه دا دین منع کئی چی یاد کنیشی پھائی کنوم دا اللہ خواه نالکہ جماعت خود جوڑ چھوے دے دا پارا دے چندل تبا دا اللہ نم اوچتی کی داغی با بیان کی گی توحید با بیانی گی سنت با بیانی گی قولا فعلا با پاغی عمل کی گی او تین دین امانا کہنے جماعت دے جوڑو سنا پا دین مناسبت اس پہ حکم لگئی آگا یو حکم شو دا بل آگا دا سلی متعلق حکم شو دا دی مسجد متعلق حکم شو دوار حکم جدا جدا دی جی جماعت خلق آبادی و تیروان حاصل بیدائی نو وسعا فی خرابها کوشش کئی دی پا روان اولو کی خراب سدی داغی خراب اول مسجد خرابی نو دادا مسجد خراب اول چو حدیث کی مرازی چلیر خیستے بے جوڑ کری غلطیم دا لفظ راوڑے چی مساجدهم عامرتون وَهِيَ خَرَابٌ مِّنَ الْحُدَى جماعتوں نے بے ظاہران دیر خواہ مضبوط جو کری دیر خیستہ دیر خرچے بے پی کری وہ ہدایت با پکے نہیں خراب من الْحُدَى دا وَسَعَا فِي خَرَابِ عَدَى غَمَانَا شُوَلَا چالے کہ جماعت دے سلے جو کرنے چاپا کی گی دیتا باباد ہوئی گی او چاپا کی نہیں کی گی او غلط بدعات رسومات شرکیات پا کی گی دا خود خروان گی دا حکم پا دغ اعتبار دے نو اولائے کا ما کان لہم ان یدخلوها دا کسان نخائی گی دید شان سرا چی دید داخل چی دید پا آمان مگر پا یرا باندے معنی خبرہ الٹا دا پا کار داو چی دا جماعت دا اللہ کور دے دا اللہ دین دا پار دا جوڑ شوے دے نوچے کم اللہ والا دی حدیث کہا ہے ان اللہ اہلین کنا نوچے کم اللہ والا دی اغسوب دی اہل القرآن لتے وضاحت کردے نوچے اہل القرآن راضی دلتا دا قرآن درس و تدریس کئی دا قرآن پرانا کے بیانات کئی دا قرآن و سنت پرانا کے دلتا عمل کئی نو دی با دلتا دا جماعت مشرانی و دا نور چے راضی دے خلاف تے نو پیر راضی و ایسی نوچے صلاح تسو ہوئی چالکتا کو بیدتی اتول را لجماعت تا نو خبر الٹا دا بیدتی دا جماعت مشر دا بل چا دے اہل القرآن اہل اللہ اہل المسجد پا یرا روان دی
دے حاصل معنی شولا. دا مفسرین بیا دا په معنی طلب شیخه معنی الله مونږ ته دا وکم کې چې دا ذکر طلب کې چې تنن په یا راځي او زور اور هغه دی نو دا سی وکا دا سی حالات جوړ کا چې ته زور اور شي مالک د مسجد متولی ته شو هغه سبا په یا درځي دا وسینه کې دا دعوت سره کی ځان وکړو مرګری پیدا کا نو چې مرګری ستاسو جمعه ته هم دغه جمعه ته نو تو بیا جماعت ته خو پوچه تو ستر گوزی آقا با سر چیٹکلی را روان دی دا معنی شو خواه پا معنی طلب که نو دا کسان ندی پکار دادی دشان سره چی دی داخل چی دی تا مگر پیه را باندی حاصل معنی دا غیر چی زانو کڑای او الله وی تاسو دا کارو کې نور زبول خپل سزا ورکوم کنه هغه صدا لهم فی الدنیا خزیون دا سی خلقو دا پارا په دنیا کې دا شرمندگی او لهم فی الاخرت عذاب عظیم او دا دی دا پار دا عذاب لویخ نو الله دا کار بو سر زکوم او دا غطو کنه دا بلم دی سر متعلق دیخ اکثر مرگی راشی یوری جی خواکم جماعت مبتدعینو دیخ سوکو خواه وایا قرآن وای کنه ایسه ها تو ویخ و دا طول بکی گی دعوت سراخ دعوت چلاوا پا آغا طریقه چی سین قرآن ده تقیه دعوت دا پر اول علم پا کار ده دا علم رنا که دعوت چلاوا تا گور چی مرگردی پیدا کی گی کنه بیا ایتا دو سوک سو ویخ و خیر خبر کل کل دازی شی که بیا آتی آلی کل دا بجمعات تا نرازی تو دا خبری که کلی پا خبرو بند کی دیوی زسو کما اللہ ویسو کور که کوا کنو کور که دا صورت کی بیا موسکی وللہ المشرق والمغرب دے دے دا پار رو چی جماعت کی دن پری مساجد دن تا معنی شرعی دا حال تا که فقاو و حدیثو کی بیا داغی وضاحت کردی عام از مکه تیم مسجد ویلی دی جو علت لی الارض و مسجد و طهورا خدا مسجد زان لده و اغا زان لده دوالو که فرق ده خود دوالو یو معنی شمده ده و داغی سب برق ده بیا احادیثو که او گورا قرآن که ده احکاماتو گورا فقها و ده بانده پورا مستقل کتابو نه لکلی دی ده اخبال احکامات دی اغا پا اخبال معنی ہے پا معنی ده جواز و صلات یه و تا مسجد ہوئی دا روز تو دا صورت سے کر کے اعتکاف مسئلہ چراغ للا وہ جی اللہ خویلی وانتم عاکفون فی المساجد نو دا مذہب دفاع کراغی وہ جی دا زمکہ خون مسجد دے کنا نو کورو مسجد دے نو لحاظا کور کے میں اعتکاف کی گئی نو اتا ولی جمعہ ترک رو تیم بلتا کوا کنا یہ دوم را پوئے گئے خوا چی دا دلیل دیا کہ امام تم نو معلوم خوا تا تا معلوم شکا خواہ خود تیم دا پل جانب ہم کتا کنا خوا نو دالتا مساجد پا مانا شرعی چکم مشہور دا او آلتا مانا شرعی دا خواب پا مانا دا جواز دے نو دلتا ولی اللہ المشرق ورپس پا دے مناسبات رو انتو تا مسجد انوے دکا پا دا وہم راضی کنا نوی کور کے کوا دکان کے کوا اجرہ کے کوا بل جے کوا چی جماعت نیشتا لے اللہ لے کے اللہ آغا منزم قبلی و دام قبلی پا جماعت کیم قبلی باریم قبلی نو خاص دا اللہ دا پارے مشرق و مغرب فأینما تولو فسم وجه اللہ تولی دلتا صدا موس کی مخکول دا مانا دا نو ارخواہ چی مخکوی تاسو پس اخواہ دا رضا دا اللہ دا زکر میں دا مخ کی ہوئی چی وجہ معنی زکر قرآن کی راغون کیا روز تو انشاءاللہ اسماء و صفاتو کی وائی باب دو توحید کیا چھے بازی ہوئی تو بالکل تعویل نہ کہہ نہیں دل سمانہ شولا تعویل نہ کہہ دل تو سمانہ شولا نا آل تعویل ویلی دی چھے یو دو اسماؤں صفات و باب دے لکا مخ کی مدتا ہوئی سم استوا علی العرش سم استوا الی السما
دوالو کی فرق تے کنا یہ استواء علی العرش تا ایو استواء علی السما دا دوالو کی فرق تے نو دا سنی چی کم دا استواء دا او پتا کا معنی نا مقام مناسبت سرا تعویل کولی شے خو پتی شر چی دا اصل مسئلی نمنکر نیا دا اللہ وجہ اشتے قرآن کشتے سنت کشتے مغت انکار نکو خود دا سے مقام کی کو دا غمانا دے وا نغست لزکت دلتا آغا مانا کو تا اخلے حمل سی ندے دا با تعویل ممدوح ہوئی دا تعویل مضموم ندے تعویل مضموم دا مانا چا آغا اصل دا شریعت وسر ختم شی کم عقیدہ دا سلفیت چا دا آغا وسر ختم شی ناقا وسر ختمی گی نکن آئی خود تا قائل ہے چا دا اللہ وجہ اشتے خود دلتا تعویل پا دی معنی کو چھن دلتا کو جوڑی گی نہ کنے چھ فسم موچ اللہ آلتا مخدہ اللہ دے دا معنی دا کم معنی شو دا کم معنی دا کنے دا خوالتا اشکال کی اوپر سے دیکھ روس تو رازی سفیانی سوری وغیرہ قول بتا ذکر کم خواہ دلتا معنی رضا دا آلتا رضا دا اللہ پا دی رضا ری چھو اس دلتا کون معذور ہے اور دا پی دلیل دے چھ ان اللہ واسعون علیم بے شک اللہ فراغ فضل والے او عالم دستا په حال جته ول جماعت ته نزیه حدیث کې ول یو مصداق ذکر کړی دا څنګه چې هغه معنا دا دا ورسو قبله کې بارول بیا چې کله حکم راغی چې موږ کې قبله ته به مخ کې نو دی په سفر کې چې ما قبله را ته معلومی کی نه آیا کو معلومه شي او زما تمنا دا ده چھو دلتا کور کی میں نوافل کول پا سفر کی اس کولی نشما نوچی پا دی سوالی روانی ما ویم چھو دا نفل میں اکر لی خوز مشرق تروانی ما و قبلہ خو مغرب تا داخل دابو سکی گی نو اللہ یہ مشرق تا مکہ وکنن دا سا خبر شو داخل مشرق ہم سما دے مغرب ہم سما دے حدیث کے ولدہ یہ مستحق او سبب دی نزول ذکر کردے دے خدا مانے چاہے پورے خاص آغم دا دام داخل الفاظ کو عام دی کنا ان اللہ واسع و علیم پاغی دلیل ذکر کر چا دا دا اللہ دا غی فراختیا دا فضل یو مظہر شا خدا نے چی بس ہر شلی اجزا جماعت تا مزا اللہ وی کور کے کوا خوا نا نا علیم انشتا پا حال عالم دی چی تو واقعی معذور ہے او کنا سے زان لبانی جوڑا ہے وقالو اتخذ اللہ ولدن دا اوبل زجری ابتدا کی چھ مونگا کم طریقہ ذکر کر دے انتے میں اختیار کرلا مزلتا مختصر دا چالتے پا توحید اعتراض کاؤ نو اللہ پاک پی سمر اعتراضاتو کرو دتے پا نبوت باننے چھ دغا اعتراضات شکوک شبات ذکر کرل دا اوز گورا دا نوی نوی صفات و قبائی حد دیو گورا نوی من تزانتا مولاوی دا خبر دے کہو لی خبر پا ممبر کی نی او جی دے بابا گانو لزے نظر و نیازوں کو لوڑے او دا خیر دے وی دا سی دا وزیلو کی رازی خواہ نو دا زکاو تا زجر ہوگا چا دا ستا دے کولو خبری تزان تلا بلاوے دا زجر بشی پا دا غی مانا باندے وقالو اتخذ اللہ ولدنا دی وی چنی ولد اللہ ولد دا دی زیندہ روڑو ولد متخذ چ وتویخ معنی مشرکان یہودیان نصارا غوخ کی چو او داغین دوستو مشرکان یا داغین مخ کی مشرکان چو دمر خو اللہ پی جند کنا اذن چ خالص جاہل اس نہ نو خبر مخ کی بوتان متعلق مو خبرو کلا نو پدی پو دل چ دل بچی غنیشت خپل نسبی چوتا ہوئی کہنے سلبی او داغی باوجود ہوئے دا افلان کے دا اللہ ولد دے نو دے ولی وینو اللہ داغی حقیقت دا تو خود دے تو ولد متخذ ہوئی اے مانی خپل بچے نیشتا لے خدا بل تا چی بچے وینو لکتا سے دے دمر مینہ ورکی لکس عمر چی سو بچی رہ ورکی دا مانا دے تو ولد متخذ ہوئی بیا تو متبنا ویل کی روس تو بیراش سے بعض احکامات دا مشرکانو دا وی چې دا زمون معبودان څومره چي دي دا داس دي لکه نعوذ بالله د الله ولد ولدی نشته خدا دا غي په ځای ساتي دومره مینا ور کوي
او بچی او چې خاص کرنا زولی پلار ته چې سوې مور ته نه غول کوي نو دا چې دی چې الله ته سوې نه غول کوي دا عقیده په دې باندې بناوه ولدي متخذ دغه معنا شو متبنا د دې دغه وضاحت مو کو چې دی ولې دا خبره کوي نو دی وای نیول دے اللہ پاک والا رشتیا ہوئی مولیان دی کنا وہی رہنے سبحانہ دروغ ہوئی والا پاکی دا اللہ لر ادھا دینا دا عقیدہ والا پدی طریقہ رد کی دا یو دلیل شو چی سبحانہ بلو گورا بل لہو ما فی السماوات والارض بلکہ دا دے اللہ پہ اختیار کی دی آغا چی پاسمانو کی دی و پاسمکہ کی دی نمانی چی ہو شے د چا په اختیار کې نه غل دومره رتبه ورکړي مملوک لږ څوک دومره رتبه ورکړي ته په دې وینه پوهېږي دا عقلي دلایل دي درېم کل له قانتون دا ټول د دې الله تابع دي دا به وروسته وي بعضې په خوشحالۍ دي طوعا او بعضې په زور دي کرها دینه مجبور شي چېرته به لړ شي دا دریم دلیل چې نو چې قانیت وی قانیت ته څوک بچې وي ته په دې نه پوهېږي ښه څلورم دلیل بدیع السماوات والارض ناشنا پیدا کوونکی د اسمانو د ځمکې نو کو بچې خو بچې به پیدا کړو دا به دلیل داسې جوړ کړي او بل دا د دې اخیری دلیل مقصد بسې مقصد دا شو چې تاسو چې ځان له بچی غواړی او چې د چا بچی نه نو بیا ځان له متبنا نیسي دې ته ولدې متخذ وي نو ستا خو ضرورت دی نو زما خو ضرورت نشته دی که نه ته وایې مړ بشم دا مال به مې چاته پاتې کیږي بوډا بشم نو دا معاملات به څوک چلی بیا یا کمزور یم چې ما سره شریک شي نو دی نو خلک بچی غواړي نور خو سله غواړي نه کنه شریک خدا چا بدي شي او دا بچه چه غواړی وي زه دا زما جز دی نو که دا را سره شریک شي نو سباک نشته دی پردې سړی شراکت نه خوښي دا به وروسته مثال کې ذکر کی نو الله فرمایي کار کولی شم یوازې زما پسې لګي نه شریک دا ما سره نشته دی کمزورتیا بوډاوالی په ما نه راځي نو زما بچي ته څه ضرورت دی دا وېزا قضا امر د دې دلیل حاصل بدای شي دا ځکه دلته ورو دا پنځم دلیل شي پدې چې دا عقیده خطا ده مسله چونکه اهم و د توحید وا او رد د شرک نو ځکه دومره اهتمام سره ذکر کړل نو وېزا قضا امر فانما يقول له كن فيكون دا صفات مخ کثیر شو پالته په یو طریقو دلته اوس په بله طریقه دی کله چې فیصله وکړي دی او کار د کولو قضا امرن معنی اراد ایجاد شیئن دا معنا وکړه نو هغې له لښکرې نه دي په کار خو بس یو کلمه ووي دا خو موږ کوي دا د الله صفت دی که نه کلام کول دا د الله صفت دی الله په دې متصف دی پس بیشک او وی دا غی په بار کې چې شا فیکون غشی پیدا شي سمدستی کون فیکون دا د الله صفات خلق ذکر کی کنه چا کون فیکون دی رسو وی قوله الحق دا وینا دا الله حق دا اصل صفات دا دی پښتنو ته ټک پټک جوړ کو کون فیکون ټک پټک چې وی وشه بزوش تاسو ظالمان دي چې خپل معبودان له دا صفات ورکړي فلان کې بابا داس دی لکه ټک پټک وي خاصه ټک پټک دی چې ته لړ چې دعا دې وکړو سمدستي وي دلته کار کوي تاسو ظالمان دي چې دا شرک هغې مشرکانو نه پېژنده دي ورته دا بوښودلو دلته د وړلو وجه اصل کې دغه وه دا منطقیان پکې بس وزګار دي نه دا مخکې مې ته خبره خلاصه کړه وی جی اللہ چه دیشی بارک وی کن
کن خو سیخه دا امر ده امر احکامات خو دلته ویلي دي نو دا شی چې موجود دی او بې موجودي تحصیل حاصل راځي او چې موجود نه دی معدوم ته خطاب نه کیږي خا وای لکه دا خبیث ستا باره کې دی کنه ته الله کارونه په خپل ځان قیاس کوي او انته مثال ذکر شو دلته موي اذا قضا امرا موجود دی معنی د الله علم کې راغی کنه نو چې د الله علم کې دی نو هغې ته وایي شع نو من وجه خو هغه موجود دی کنه خو من کل الوجو موجود نه دی تاسې ظالمان دي قرآن باندې دا دي اعتراضات وګوره خاص کر اسماء و صفات وکړه وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله او تاتينا ايه يعلمون سره ذکر کو دا فاصل کې دا کار يهوديان وکړو نه مته وته بدل کړ معنا دا ده چې وقالت اليهود لولا يكلمنا الله نو يهوديانو په ځای لا يعلمون دا ځانته ویلا مولا وي دته مولا موایا دا خو جاهل دی ته ورته له مولوي صاحب وایه بار بار مخکې تیر شو چې الله غوسه شي که نه نو د الله غوسه او غضب بیا څه سره سم نه دی نو وایي دا یهودیان چې هیڅ علم ورسره نشته دی ولې خبرې نه کوي موږ سره الله الله جاره کوي دغه یې ویلو که نه چې موسی علیه السلام ته ته وایي چې الله وایي چې ځانونه مړ کړي هغه موږ ترې پخپله وایي که نه مو ته ځان ښکار کی مو ته دا خبرو کی خبر دا ما غا خبره ده د زجر وروړو چې ته دا خبرې کې ته دغه سړی نه دا خبره دې نه وکړې او تاتینا آیا یا ولې نه وروړې ته مونږ ته معجزه هغه چې کومه مونږ غواړو دا به وروسته وي دې متعلق به قسمان قسم جوابات کیږي دا لوی اعتراض دا به وسره تمنا د رسول او صحابه وخت خو الله داسې نه کوي هغه حکم یې خپله ښودلي دي ځای په ځای یو ځای نه دوه ځای نه ډېر ځایونو کې به دا وکړي ځکه دا اعتراض هم سوړ دی دا د زړو خلکو مطالبه وه او دې امت کې چې کوم مشرکان هغې مطالبات وي وایي دا موږ چې کوم معجزه وایو که نه ته دا پیش کړه بس موږ ایمان راوړو که نه نو رسول سره خو معجزات وو الله پوهېده چې دې نبی ته د کوم معجزې ضرورت هغه ورکړې ده خو چې دا دی وي ته دا بله معجزه راوړه نو که د حق د اظهار دپاره معجزه به خواښتې او ته چې په خپله خوښې انتخاب دی او معجزې کې خو دې کې څه چل دی که نه نو الله خو په هغه چل خبر دی که نه خو صحابه او نبی خو عالم الغیب نه وو هغې ظاهر ته قتل چېرته وي دا معجزه راوړه زه به ایمان راوړم کېدي چې ایمان راوړي هغې د دې وجه نه حریص وو په دې باندې کله کله به تمنا وکړله الله د هغې جواب کوي دلته مختصر وروسته به تفصیلي وکړي او تاتینه آیا به دغه معنا وکړي کذالک قال الذین من قبلهم دغه رنګ یې وینا کړې وه کسانو چې مخکې د دینه په شان ته د وینا د دې تشابهات قلوبهم لکه د اعتراضات په اصل کې زړه کې جوړې نو ځکه تشابهات قلوبهم یو شاندی زړونه د دې په غلطو سوچونو کې او معجزات وړل یا د مسایلو وضاحت هغه اسی موږ مونږ کړی قد بینا الآیات لقوم یوقنون یقینا مونږ پوره واضح کړي دي آیاتونه قرآنی احکامات الهی هغه قوم د پاره چې یقین کې مالې قوم یومنون یا یوقنون چې په حق خبر یقین کوي نو هغوی داسې قسم اعتراضات نه کوي کوه مشرک کافر وي بیا ومني دا اوس رسول ته تسلي ورکوي او د هغوی د شک ازاله کوي چې دا مولیانو د اعتراضات ذکر کړل نو بعضې په شک کې وغورځېدل نو الله فرمایي دغه شک مک مه کوی او زه درته وایم چې دا زما رسول دی نو مولا دې وایي که نه مولا پکې څوک دی که مولا شل ځله وایي چې دا د الله رسول نه دی نو زه هم زما رسول دی بس خبره خلاصه ده استازې خو زما دی د دې خو نه دی دا
جانب مخالف ہم دعوی چې زو هم زما رسول نه دی نو کو دا ټول خلکو چې دا رسول دی نه خو رسول نشي کېدلی کنه مرزا غلام احمد وګوره او زه رسول مقتدیان وګوره په لکونو دا غم مقتدیان دي و یو دا رسول نبی دی خو الله وی نه دی بس نه دی نو د خلکو خبرو له په دې کوئ څه اعتبار دی نو دا انا ارسلنا کې په دې مناسبت راوړو انا ارسلنا کا بالحق دا بالحق دا جاری مجرور بڑی رزونو کی راضی بڑی رزونو سره متعلق کی دے بارے کی قرطبی و نور مفسرین ہوئی باب سببیہ کے معنی بے سبب اظہار الحق نو کدا قرآن راغلے دے کدا رسول راغلے دے روس تو بدول اس زونو کی ہوئی خواہ دا تکوینی نظام کو ماں جوڑ کر دے نو دا ٹول سدہ پارے بے سبب اظہار الحق دے دا پارے چی حق کارے کی نو دیتا مقصد او حکمت د رسالت وایي.